آغاز گفتگوها میان حکومت افغانستان و طالبان پس از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در آستانه امضای احتمالی توافق صلح میان آمریکا و طالبان، سرور دانش معاون دوم ریاست جمهوری با نشر اعلامیه میگوید که گفتگوها میان آمریکا و طالبان تکمیل شده و قرار است گفتگوها میان حکومت افغانستان و طالبان پس از ششم ماه میزان یعنی برگزاری انتخابات ریاست جمهوری از سر گرفته شوند. در این اعلامیه همچنان آمده است که بحث چگونگی نظام سیاسی کشور، قانون اساسی و موارد مربوط به دولت افغانستان هنوز با طرف طالبان صحبت نشده و دولت افغانستان در این مورد طرف مذاکره خواهد بود. در برنامه کنونی خط کابل به بررسی میگیریم که آیا واقعا گفتگوها میان آمریکا و طالبان تکمیل شده و طالبان قرار است روی کدام موارد با حکومت افغانستان بحث کنند. من رازقیار هستم و مهمانانم برای بحث بیشتر این موضوع آقایان دکتر کمال سادات، رئیس مبصرین آزاد افغانستان، و زمانگل دهاتی، رئیس سازمان صلح و توسعه اینجا با من حضور دارن. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای دهاتی، آیا واقعا گفتگوها میان آمریکا و طالبان تکمیل شده و قرار است بعد از شش میزان گفتگوهای رو در رو صورت بگیره میان طالبان و حکومت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و دکتر صاحب کمال و بیننده‌های تلویزیون شما. سلامت باشه. بله، باور ما این هست که چهار موضوعی که آجندای مذاکرات ایالات متحده آمریکا و طالبان بود او به پایان خود رسیده و قرار هست که طی تاریخ های بین 17 و 19 آگوست ای به امضا برسند در حضور یک در ناس تشریفات بسیار مهم و همچنان گرانتورایی که قبلا تقاضا شده بودند که کیها باید اینجا به حیث ناظر یا گرانتور شرکت بکنند. البته تا جایی که ما اطلاع داشتم این مسئله سرور دانش یک موضوع نو است برای ما و شاید به اطلاع از اونا رسانده شده باشه که بعد از ششم میزان این مسئله صورت بگیرن، ولی قبلا قرار بر این بود که بعد از امضای توافقنامه تا چهار روز بعد باید نروژ بین افغان ها بحث آغاز شوند، سر چهار مسئله اساسی باید بحث صورت بگیره، ولی ای که این بار ای بعد از ششم میزان میشن این یک رویداد مهم هست که بعد از انتخابات صورت میگیره، برای که طالبا تا اعلامیه یک هفته قبل این انتخابات که در سر راه است ای را تحریم کرد و ردش کرد و موضوعش ای بوده که گویا باید پیش از برگزاری انتخابات این مسئله مذاکراتی که آغاز شده و بالاخره هر دو طرف باید به یک توافق برسند. بله، نکته عمومی است. طالبان انتخابات را رد کردن و گفتن که مردود است هر گونه انتخابات که در حضور نیروهای خارجی در افغانستان صورت میگیره. چطور به توافق رسیدن؟ ولی ای را بسیار یک مسئله چی هست؟ یک مسئله بسیار کلیدی بود که البته وقتی آقای دانش معاون دوم رئیس جمهوری را اظهار میکنن دیگه معنایش است که البته اونا اونجا مذاکرات کردن و به توافق رسیدن که بالاخره ای باید صورت بگیره و این یک موضوع کاملا نو هست و باید انتظار بکشیم که عکس العمل ایالات متحده آمریکا و طالبان در این مورد چی هست؟ ناشی از یک توافق بودن یا اینکه؟ خیلی سپاسگزار. آقای سادات، واقعا طرف ها به توافق رسیدن که پس از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری گفتگوها آغاز میشه یا نه این موقف حکومت افغانستان است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. رضی کر صاحب، تاسو ته ډیر محترم، جناب استاد دیاتی صاحب، قدرمن لیدونکو ته احترامات وړاندې کوم. تاسو وګورئ د سولې خبرې په ټولو اړخونو کې ښې بریالۍ روانې دي. هغه درې اړخونه کورني، سیمه ییز، نړیوال، په ټولو اړخونو کې پاکستاني طرف نه هم ښه همکاري شوې ده، همداشان نورو ګاونډیو هیوادونو نه، او مننه کوو متحده ایالاتو نه چې ټولو اړخونو ته یې ښه توجه ورکړه، که هغه ګاونډي هیوادونه دي که نور دي. خبرې دومره په ښه شان سره مخ ته ولاړې چې کوم غټ مشکل پکې را پیدا نه شو. 50 کلنه جګړه
او په افغانستان کې 50 کلن شخ شولانګ دا په اتو غوندو کې رټولول دا د خم مدیریت او د دواړو طرفونو طالبانو نه مننه کوو چې دوی جنگ ته خاتمه ورکول غواړي دوی دا درخ کړه چې په جنگ کې څوک نه بریل کیږي حکومت هم مننه کوو چې دوی هم دا درخ کړه او متحده ایالاتونه هم ځکه چې همدا درې اړخونه ډیر په دې کې ښکیل دي نو خبره جوړه ده زمې خپل هیوادوالو ته زیری ورکوم چې په افغانستان کې سوله راتلونکې ده او موږ تاسې به نور په افغانستان کې د دغو خبرو وروستو په ارامۍ سره ژوند تیروو لیکن خبره دلته دا د رزیکار صاحب چې کچېرې انتخابات ونه شي او دلته یو سرپرست حکومت موقت حکومت چې د زمونږ مبصرینو ورونه یادوي راشي هغې به دومره قوت نه وي دومره زور به یې نه وي دومره اعتماد به بیا په حکومت باندې نه وي چې هغه یوه قوي موقف سره خبرې وکړي اوس اخوا د طالبانو خبره مهمه ده تاسو وینئ چې یو قدم هم شاته نه راځي هغه څه چې وایي په هغه باندې عمل کوي طالبان به یې ومني چې وروسته د شپږم د میزان یعنی وروسته د ټاکنو نه حکومت سره بې خبرو اترو ته کښېني د افغانستان خلک به له طالبانو غوښتنه وکړي چې تاسو په افغانستان کې د یوه طرف په صفت باندې دا خبرې ومنئ ډېرو محترمو طالبانو دا هم نه منله چې له افغان حکومت سره به خبرې وکړي لیکن تاسو ولیدل چې راتلونکي کې به دوی افغان حکومت سره خبرې کوي لیکن دا به هم ومني چې دوی یوه قوي کچېرې یوه قوي موقف سره خبرې وکړي په دې کې طالبانو هم ګټه ده ځکه چې دلته به یو منلی حکومت د خلکو په خوښه په رایو جوړ شوی حکومت به وي یو رسمي ځواب به هغوی ته ورکوي رسمي ناستې به هغوی سره کوي نو په دې لحاظ باندې دا د افغانستان د خلکو هم په ګټه ده او د طالبانو هم د نورو اړخونو هم موږ انتخاباتو کې نه بند یو نه انتخابات موږ ته دومره مهم دي موږ ته اول سوله مهمه ده که اوس په دې څو ورځو کې سره کښېني مخکې نه سوله راولي بالکل ودی کې انتخابات رزیکار صاحب وبخښي انتخابات موږ ته ضرور نه دي موږ ته اولیت سوله لري دلته چې یو خورکی مې معمولي ویني کېږي یو ساسکی وینه چې تریږي تویږي هم موږ ته یو ساسکی وینه ډېر اهمیت لري نه انتخابات خو دلته داسې نه شي کېدای وخت کم دی نو د کم وخت په اړتیا باندې چې سوله د انتخاباتو نه مخکې نه شي راتلای بیا دویم قدم کې انتخابات فکر نه کوئ چې که مخکې د دې نه چې طالبانو سره یو وکړې ته ورسېږو موږ ولسمشر مشخصا په ټاکنو باندې ډېر تعقید کوي دا به د سولې روان دي او خنډ سره مخ کې ګورئ جناب رئیس صاحب جمهور ډېر قوي شخصیت دی بله ورځ د واسکټ داسې پورته کوي وایي چې خالی جیبونو کې راغلی یم خالی جیبونو سره به ځم هغه وایي چې زه د سولې نه سر قربانوم سر قربانول په دې معنا چې د هر څه نه د سولې دپاره تیر دی که سوله راځي هغه انتخابات نه غواړي خو دلته ویریږي دلته تیرو وختونو ویرولی دی نو په دې لحاظ هغه ډېر په تدبیر سره ډېر په قوي مرام سره خپل قدمکرمدان آقای دیاتیال موقف رئیس جمهور غنی را هم شما میبینین اونها خطوط سرخ را روز گذشته مشخص کردند که کدام موارد خطوط سرخ است به حکومت افغانستان و همین گونه تاکیدش هم به ای است که اول باید انتخابات برگزار شود بعد از او گفتگوهای صلح حداقل دایر شود میان طالبا و حکومت افغانستان فکر نمیکنین که همین موقف با توجه به بحث هایی که طالبا مطرح میکنه و چیزی که دیدگاه موقف اونها است بحث صلح را با مشکل رو برو میسازه؟ یقینا ما باور می هست که با توجه با افزایی که بستری که در آن انتخابات صورت میگیرن باور ما این است که انتخابات در برابر پروسه صلح قرار دارد. دلایل ما این است که اول طالبان موقفش روشن بود اگر امروز تغییر نکرده باشند که اونا انتخابات تحریم کردن و گفت که ما نمیگذاریم که انتخابات برگزار شوند. بله گفت از تمام توانم استفاده میکنیم. استفاده میکنیم. این به معنای است که جنگ بسیار شدت خواهد یافت. مسئله دومی که این یک چالش است در برابر یک انتخابات سراسری و که در قانون تعریف شده و همگانی و بالاخره شفاف. مسئله دومی این هست که میان کاندیدای ریاست جمهوری هیچ نوع اجماعی بر سر انتخابات و یک اعتماد سیاسی تا
او کنون بر سر انتخابات وجود نداره. با این حرف آقای سادات هم اشاره بکنین که اینها گفتن رئیس جمهور غنی آماده است به صلح سر شبته. وقتی از انتخابات نمیگذره هم فکر نمیکنم خب شعار بیش نیست. ما فکر میکنم که این یک شعار هست که من با دکتر سو اشرف غنی یک 10 سال گذشتاندیم. بله. تا جای او را میشناسیم. ما به این هر باور ندارم که ای به استادگی کنن از سرش نگذره ولی از قدرتش بگذره. یعنی قدرت برش مهمتر است نسبت به قدرت برش مهمتر است. سر و پا نسل در برابر چی دارند؟ ما مسئله سوم، مسئله سوم در برابر انتخاباتی هست که امی کمیسیونی که برای فعلا است ای کمیسیون خلاف قانون اساسی است یا کمیسیون جانبدار است مربوط به احزاب سیاسی است. در موجودیت از او برگزاری یک انتخابات شفاف قطعا وسیله شده نمیتونه. ما باور دارم که در چنین فضای برگزاری انتخابات یک بحران نوی را به وجود خواهد آورد که نه به صلح خواهیم رسید و نه هم ما صاحب یک حاکمیت خواهد بود که از او یک مشروعیت بیرون بیاید. مسئله اخیر که ما 18 میلیون واجد شرایط داریم. ما باور دارم با می فضایی که برای فعلا حاکم هست ما باور ندارم که 4 میلیون با پای صندوق ها بیاین. باز حاکمی که از او بیرون میشه یا حاکمیتی که از او بیرون میشه اونا چقدر مشروعیت خواهد داشت. خیلی سپاسگزارم. من برمیگردم ادامه خط کابل را هم پس از میان برنامه دنبال کنیم. د خبرونې پاتې برخه ډاکټر صاحب تاسو د دهاتي صاحب خبرې واورېدې وایي ولسمشر ته تر سولې قدرت مهمه نه ده چې دا د خپل سر قربان کړي د سولې په لاره کې هغه څه چې تاسو ویل وایي د قدرت نه دی تیر سي. یو دا خبره بله حکومت به طالبانو سره په څه باندې غږېږي؟ ښه، تاسو وګورئ جناب رئیس جمهور که زموږ جناب اشرف غني صاحب دی که بل څوک دلته وایي دا مسؤلیت لري دا د افغانستان که ښه او بد پېښ شي دا مسؤلیت د دوی پور پور غاړه کېږي. رزیکیار صاحب څه وکړي اوس ورته وایي چې راشئ تاسو په کوم میکانیزم سره راشي. دلته 50 کاله جنګونه تیر شوي دي، د طالبانو مخالفین په حکومت کې دي، د حکومت د نور مخالفین په طالبانو کې دي، سیاسون دی نور دی نور دی نور دی، په کوم میکانیزم سره راشي. اوس حداقل هغه څه چې طالبانو مشخصه کړی وایي موږ ټاکنې نه منو، ټاکنو ته دې نه ځي. خو همدې خبرې دپاره میکانیزم ته ضرورت دی، مثلا خبرو ته ضرورت دی، ناستو ته اړتیا دی. د اساسي قانون کې وایي چې بدلون په نورو نورو اړخونو کې، بس داسې وایي چې راشي بیا د خلکو ځواب څوک وایي؟ خلکو ته ځواب د خلکو د هیلو پوره کول دا د جناب جمهور رئیس د همدې حکومت دنده ده. نو په دې لحاظ ناستې به کېږي، خبرې به کېږي او مخکې به ځي. ستاسو هدف که دا وي که د اوریدونکو یا د مبصرینو هدف دا وي چې موقت حکومت دې رامنځته شي، سرپرست حکومت، تاسو د یوه ژورنالیست په صفت آیا یو سرپرست حکومت یو موقتي حکومت به ښه دریځ ولري، ښه اعتماد به ولري که یو منتخب حکومت چې د خلکو په خوښه بیا رامنځته شي چې په دې 13 کاندیدانو کې هر څوک وي؟ بیا دلته مهمه دا ده چې طالبان به دغه حکومت سره یو ځای کېږي، یو ایسه به یې ګرځي که نه طالبان به بیا راځي به دلته ټاکنې کېږي، هر چا چې وګټه لاس یې حکومت به بیا رامنځته کېږي. راتلونکي خبرې دي چې څنګه به کېږي. زموږ هیله دا ده چې لکه څنګه زما ډېرو محترمو خلکیانو ورونو او ډېرو محترمو مجاهدینو ورونو په خپلو منځونو کې 15 کاله سره ووژل، اوس لکه ورونه چې سره ناست دي همدا شان به طالب ورور هم راځي، د ورونو په شان به سره کینی. موږ غوښتنه دا دی چې نور وژنې بس کوي و تفاهم ته سره ورسیږئ تر څو افغانستان مخ ته لاړ شي. دا چې څنګه به سره یو ځای کېږي دین خو خبرې ډیالوګ روان دی که نه، چې په کوم میکانیزم سره اساسي قانون کې تغیرات غواړي، دوی په سیاسي چوکیو کې خپله برخه غواړي یا نور څه دي، یا نور څه دي، په دې خبرې روانې دي. بله خبره دا چې زه بیا هم وایم چې زموږ د انتخاباتو طرفدار نه یو، نه دی کېږي انتخابات، دی نه کېږي انتخابات. موږ د سولې دپاره غواړو، انتخابات موږ د ټیکاو دپاره، د امن دپاره. خو که سوله خو راشي که نه، چې انتخاباتو نه مخکې سوله راځي توبه، انتخابات نه غواړو. خو سوله باید داسې راشي چې بیا داسې ونه شي.
تاسو دغه کابل لیدلی و په خونه یو څونه ادرلمان دی ولیده د چا سره رنګ کوي د کابل کې تر اوسه پورې مرګونه ولې روان دي دا د دغې چوکۍ په سر نه دی روان د دومره په ملیوناو ملیوناو خلک چې د هر ورځ په د څو کلونو کې شهیدان شول د هر ورځ شهیدان کیږي دا د دې په خاطر ځکه چې یوې قوي سولې ته نه یو رسېدلې جناب شهید ډاکټر نجیب الله خان هغې نارې ورته وهلې چې و خلکو راشئ هغه یې مړ کی وی وژی څوک شهید ورته وایي څوک مړ ورته وایي څوک څه ورته وایي بیا سره جوړ شول زما مجاهدین ورونو زما پلار مجاهد و جهاد یې کړی دی زه به خپل کاکا ته وایم چې کاکا ستا جهاد د څه شي دپاره کړی و د اوس چې د هدیرې د شهیدانو ځوانانو ډکې دي د دومره قربانۍ مو چې ورکړې د زه دې چې په د پاکستان په غرونو کې لوی کړم بې تعلیمه په دما دې چې ملونه میږې په ویولې زه دې چې په خیمو کې ستلم هغو ګرمیو ته ولې د جهاد په خاطر ښاغلی رازیکیار نتیجه کومه ده کومه نتیجه یې ماته راکړه آیا تر اوسه پورې موږ نه سره وژنو بله ورځ ستا هم صنفي شهید نه شو بله ورځ ستا خورکۍ چې مسترای لرله شهیده نه شوه بله ورځ چې دوه خویندې د اختر د سودا دپاره راوتلې وي چې اختر ته سودا واخلي نکریزې واخلي خپل لسونه پسره کي آیا د هغوی لسونه په وینو سره نه شول آیا زه ارمان نه لرم چې د نورو هیوادونو د ځوانانو په شان پارک ته ولاړ شم له خپلو همزولو سره میلې وکمه غره ته ولاړ شم نورستان ته ولاړ شم یو ملت مې پرېږده نه یو ملت په پرېږده رازیکیار صاحب آیا دا زما د ځوانۍ ارمانونه نه دي آیا دا ستا ارمان نه دی چې له خپلو ژورنالیستانو سره لاړ شي مزار شریف ته آیا تخت رستم ته ولاړ شي هرات نورو ولایتونو ته ولاړ شي زما د ارمانونو دغه قتل څوک دی زما د ارمانونه چا را قتل کړل زه تر اوسه پورې ولې دومره غمجن یم دا ځکه زه دومره غمجن یم چې په بون کې سره کېناستل نتیجه یې ورکړه پردی وتنزه مننه ترې کوم د بون د جرمني نه په هغه مقام ازما کې چې زما استا عقیدوي مذهبي ځای دی په هغې ځای کې سره کېناستل او دسونه یې سره وکړل کورنونه یې سره وکړل جوړه راغله اوس بیا وایم چې زما ټولو طرفدارانو و طالب وروره و حکومت وروره و نورو اړخونو په پردیو وطنونو کې ولاکه سره جوړ شو راشئ په دې مزار شریف کې سره کېنئ خارکای مبارک په کندهار کې سره کېنئ په جلال آباد باغ کې سره کېنئ په پکتیا کې سره کېنئ څوک امنیت غواړي را دې شي پکتیا ته مونږ قومونه مونږ د پکتیا لوی قومونه د هغوی ته د امنیت ضمانت ورکوو څوک ولاکه ډزم پرې وکړي ډنډکۍ به وخوري پسونه به ورته حلال کړو بغونو کې به یې وګرځوو هی په مینه محبت به په خپل کور کې دیاتي صاحب اوس دلته دا خبره هم مهمه ده چې مثلا که ټاکنې نه کېږي موږ زو د سولې خبرو اترو ته رښتیا سوله به راځي که به بیا نه راځي موقت حکومت به هم راغلی دغه اوس چې دا څه لاسته راوړنې ورته ویل کېږي دا به هم د لاسه تللي بیا به سوله هم نه وي راغلي د دې تضمین څوک ورکوي تاسو فکر وکړئ چې دغه جګړې د سیاسي حل مسأله دواړو لورو د جنګ نه ده شروع کړې دواړو لورو د جنګ اتلس کاله د نظامي حل لاره طی کړې دغه ستونزې چې اوس پرتې دي د لارې په سر د دو لپاره باید د 2001 کال نه را په دې خوا چې د 2015 کال پورې اصلا سوله تامین شوې وه باید حل زل شوی وای یو لوی خبری باید شروع وای چې ټول اړخونه پکې څیړل شوی وای او بالاخره موږ اوس هغو سولې ته رسیدلی وای لکه ځینې دوستان چې تعریفوي دې ته یوه زمانه په کار وه یو برنامه په کار وه یو نیت په کار وه ته چا ونه غوښتل متاسفانه چې دواړو لورو د جنګ د نظامي حل لاره طی کړه او د اوس چې مذاکرات شروع دي دا یو بیگانه هیواد یو درېمګړی شروع کړی دي نو بیا هغوی تضمین هم ورکوي اوس راځو دې خبرې ته زما باور ده چې پرته له یو فشار نه چې هر څوک دا خلاف د قانون اساسي بولي او خلاف د داخلي امورو کې مداخله بولي ولې دا د افغانستان د ملي منافعو سره اړخ لګوي پرته له یو خارجي فشار نه دغه دوه لوري تاسو پیاد ولرئ چې د انتخابات به موشي یو نوی رئیس جمهور به موږ ولرو
خو د ډیرو ستونزو سره سره زما باور دی سوله به نظام او بی امنیتی را نه ولی نظام بډنګ نه کی خو دغه انتخابات به تاسو په یاد ولرئ چې لوی بحران به وزی کوي. دلیل مدده چې د کاندیدانو ترمنځ هیڅ نوه سیاسی اعتماد یو پر بل وجود نه لري. تاسو هر وخت ویني د هغه چې راځي تلویزیونونو ته تر اوسه پورې ډاکټر صاحب اشرف غنی په دې متهم دی چې دا له ټولو دولتي برخونه د ځان په ګټه کمپاین کوي. دوی په نورو تهمتونه لګوي، یعنی تر اوسه یو نامزاد یو برنامه نه دی رایه کړي چې په افغانستان کې څوک څه غواړي، فقط تهمتونه دي. او دا باعث د دې شول چې دوه درې انتخابات کاندیدان له انتخاباتو نه تیر شول او ویوی چې موږ ټاکنه نه غواړو راځو د سولې خواته. او بالاخره په آخرین تحلیل کې دغه د پایلو منله زه قطعا باور نه لرم، او دار وار به نه جانکیری وي نه به پنجابی وي او نه به روسی پیدا شي چې د دوی مصالحه وکړي. دار به په وینو هر څوک چرګ ته ننوتی، د جسدونو نه باید تیر شي. ادې په خاطر باندې ده چې دغه څه زه یو خبره اخره غواړم وګورم په لنډو کې هغه دا ده چې تاسو فکر وکړئ چې یو څوک راغی رئیس جمهور شو، دغه اشرف ډاکټر اشرف غنی او عبدالله ګیرم له دغو دوو نه به یو رئیس جمهور کی. دغه د 15 کاله دلته وو، په د 15 کالو کې دی د سولې لپاره څه وکړل؟ زما باور دادی چې 15 کاله نور دی دغه جزایر د قدرت چې دي دغه دوی نشي متحد کولای 15 کاله نور هم، نو بینان باید 15 کاله نور جګړه صورت ونیسي چې تر څو بیا موږ راشو دغه نقطې ته د اوس په ولاړ ډېره زیاته من اوس ساده څه کې بدل ته ټاکنې کیږي او بیا مثلا د سولې پروسه زی او خند ته طالبانو سره سولې نه کیږي بیا 15 کاله جګړه کیږي دغه مسول به بیا څوک خا تاسو ګورئ د هدي صاحب خو زموږ استاد د هلوټ شخصیت دی او دوی ویل چې 15 کلونو کې د سولې د پاره څه وشول. په تیرو 15 کلونو کې د جنگ ریپورټونه وو، نړیوال ځواکونه افغانستان ته د جنگ د پاره راتلل، په افغانستان کې د جنگ نقشې جوړېدلې او داسې نور. کله چې جناب رئیس به جمهور ریاست جمهوری ته ورسېدی لومړنی اختر و چې اوربند اعلان شي، تاسې په مینه محبت اختر تیر کړی، طالبان کابل ښار ته راغلل، ټول افغانستان سخت خوشحاله و. تاسو وکتل چې په همدې 15 کلو دوره کې روسیا کې، چین کې، پاکستان کې، په ټول جهان فکر سولې ته روان نه و. خو مخالف و د افغانستان حکومت، د ښاغلي غنی حکومت مخالف، مسکو کې ناسته کېده، تاسو لیدل چې څه ولې ولې ورغلل دلته چې حکومت و په خپل سر ولې ورځي؟ نو بیا مو وایي چې دلته د دلته زما سره به همغږي کوي، زما حکومت بیا به غذای ته ځي، چې همغږي ونه لري داسې به بې غږه ځي، خبرې ته به څوک غوږ نه نیسي، بیا به راځي. ګورئ په دې 15 کلونو کې د سولې لپاره څه ونه شول، د ټول جهان فکر دې ته روان نړولو. په دې 15 کلونو کې د سولې خبرې روانې نه دي، په دې 15 کلونو نتیجه نه ده چې سوله به په افغانستان کې راځي، په دې 15 کلونو کې ولې نه راتله؟ نو د 15 کلونو نه ته جاوا چې ډېره مننه جناب رئیس به جمهور، مونږ په دې امید وټونه درکړي چې سوله به راولي، چې سوله کې کامیاب بیا هم وټونه درکو کامیاب. زما باور ده چې دواړه لوري له ګروپي فردي ګټو نه باید تیر شي، هغه ترخه واقعیتونه باید ومني چې هغه پیرا روان دي، او هغه مې دادی چې دغه بهیر د سولې چې شروع شوی دا باید دواړه لوري تکنی نه کې څو نتیجې ته ورسي. کور مدن په بس کې تاسو سره ګډون وکړه. تاسو لیدونکو نه مننه، تر بیا د خدای پامان.